د غوره فکر او غوره ژوند کتاب 9 برخه. خلک هماغه ډول ومني چې څه ډول دي. په ځانګړي توګه رښتینولي او دقت دا معنا لري ترڅو خلک هغه ډول ومني چې ورسره مینه لري. خپل ژوند په دې هیله او ارزو مه تېروئ چې ستاسو شاوخوا به بدلون وکړي او ستاسو سره به مناسبه شي. د بشري ژوند یو اصل په کمو تمو سره دا دی چې خلک بدلون نه کوي. په حقیقت کې تر روحي فشارونو لاندې خلک نه یوازې بدلون نه کوي بلکې له هغه څه نه لا بد کېږي چې په ذاتي ډول دي. که چېرته یو څوک تمه لرونکی او حریص شخصیت ولري تر روحي فشارونو لاندې لا تمه لرونکی او حریص کېږي. که چېرته یو شخص چې سرزوره دی تر فشار لاندې راولو لا سرزوره کېږي. که چېرته یو شخص متقلب یا ناسم ووسی کله چې تر فشار لاندې راشي په بشپړه توګه به متقلب او ناسم شي. خلک بدلون نه کوي. کار او رقابت همدارنګه په دې نړۍ کې چې په چټکۍ سره د حرکت په حال کې ده. رښتینولي او دقت په دې معنا دی چې د کار او رقابت نړۍ هماغه ډول ووینئ چې دا نه هغه ډول چې هیله یې لرئ. په ځانګړي توګه د اطلاعاتو او ټکنالوژۍ انفجار ته په پام سره زیاتره خلک فکر کوي چې په خپله تخصصي برخه او په خپل کار کې د ټکنالوژۍ رشد د علم او پوهې پر رشد سره کولی شي په ډیرو کمو هڅو سره خپلې لارې ته دوام ورکړي. خو د رښتینو او سمو خلکو لپاره دغه ډیرې کمې هڅې د منلو وړ نه دي. واقعي رښتیني خلک دا درکوي چې نن ورځ د دې لپاره چې وکولی شي خپل موقعیت وساتي باید وپوهیږي. هغه همدارنګه پوهیږي چې علم او پوهه په هره برخه کې هر 2 یا 3 کاله 2 چنده زیاتوالی مومي. او دا په دې معنا ده چې ستاسو علم او پوهه هم باید هر 2 یا 3 کاله وروسته 2 چنده زیاتوالی مومي. یو ځل د جنرال الکتریک پخواني رئیس جک ویلچ وویل که چېرته ستاسو د سازمان څخه بهر د بدلون سرعت ستاسو د سازمان د داخلي بدلون له سرعت څخه زیات ووسی ماتې حتمي ده. دغه اصل ستاسو په اړه هم کاریږي. که چېرته دایمي زده کړه نه کوئ او خپل مهارتونه نه زیاتوئ د محرومیت تر خطر لاندې یاست. د خپل شرکت لپاره څومره ارزښت لرئ. نن ورځ په ټول هېواد کې هر کال زرګونه او حتی سلګونه زره کسان له کار څخه ګوښه کېږي. په زیاتره وختونو کې دې خلکو اجازه ورکړې ده ترڅو د خپل علم او مهارت کچه داسې کچې ته تنزیل کړي چې بل نشوای کولای هغه د حقوقو ترلاسه کوونکو په لیست کې وساتي. زیاتره یې له دوی څخه له خپله ځانه سره په بشپړه توګه رښتیني نه وو. په دوامداره توګه خپله پوهه او مهارتونه لوړ نه کړل. په همدې حال کې په دې ونه توانېدل چې د خپل شرکت ارزښت زیات کړي. دوی په دې هیله وو چې هغه حیرانونکي بدلونونه چې په ملي او نړیوال اقتصاد کې صورت نیسي هغه به تر اغېزو لاندې رانولي. په پایله کې کله چې د دوی د توکو او خدمتونو بازار له رونق څخه ولوېد د ایستل شویو په لیست کې راغلل. په منځني ډول له 2 څخه تر 7 میاشتو پورې وخت نیسي ترڅو یو مسلکي شخص بله دنده پیدا کړي. په معمول ډول له 14 څخه تر 40 سلنې په کمو حقوقو سره ځینې له هغه کارونو څخه ایستل کېږي چې زیاته ګټه وټه لري او نور هېڅکله نشي کولی هماغه پیسې لاسته راوړي. او که چېرته خپله پوهه او مهارت لوړ نه کړئ بیا هم هماغه پیښه رامنځته کېږي. خپله پاملرنه د خپل ارزښت لوړولو ته واړوئ. رښتینولي او دقت دا معنا لري ترڅو دا ومنئ چې په کلي ډول په هغه شرکت کې چې تاسو په کار کوئ ستاسو عاید ستاسو د وړتیا او ارزښت له مخې ټاکل کیږي. هر شخص باید د هر ډالر په مقابل کې چې له شرکت څخه یې ترلاسه کوي 3 ډالره شرکت ته ګټه ورسوي. که چېرته په دوامداره توګه د خپل شرکت لپاره 3 ډالره ګټه نه اړوئ ستاسو کار د حذف کېدلو لپاره اصلي نومان دی. دقت او رښتینولي په دې معنا چې تاسو هغه د یو حقیقت په توګه ومنئ او خپل ټول ځواک وکاروئ ترڅو خپل ارزښت وساتئ او هغه ته زیاتوالی ورکړئ. حقیقي رښتینولي یعنې دا چې هېڅکله دا تمه ونه لرئ
ترڅو له خپلو هڅو څخه زیاتې پایلې ترلاسه کړئ. هېڅکله دا تمه مه لرئ چې د هېڅ لپاره یو څه لاسته راوړئ. هېڅکله قمار مه وهئ یا د بخت ازمویلو ټکټ مه اخلئ، ځکه هغه تر زیاتې اندازې یو ډول تقلب او دوکه ده. دا د هغه څه د اخیستلو لپاره یو هڅه ده چې د هغه استحقاق مو نه درلود. یو واقعي رښتینی او سم شخص هېڅکله هڅه نه کوي ترڅو له کار او هڅو پرته مکافات او امتیازات ترلاسه کړي یا پر ډېرې اسانۍ او چټکۍ سره شتمن شي. نن ورځ په متحده ایالاتو کې میلیونونه کسان چټک موقعیت ته جذبېږي. که چیرته کارګر یا مدیر واوسئ، غواړئ نوې او غوره دنده واخلئ او البته په ډېره بیړه هغه تل د منځنۍ لارې په لټه کې وي او په پایله کې ناکام او غمجن کیږي. دوی هیله لري ترڅو هغه ستونزې چې د میاشتو او کلونو په اوږدو کې رامنځته شوي دي په یوه نقره‌یي ګلوله سره حل کړي، خو حوصله نه لري او غواړي چې په بیړه پایلې ته ورسیږي. خو د دې لپاره چې یو رښتینی او سم شخص واوسئ، باید د خپل ژوند په هره برخه کې د چټکو موقعیتونو د اندېښنو په وړاندې مقاومت وکړئ. باور د چسپ په شان دی. د خوشحالۍ، روغوالي او رضایت بخښونکی ژوند لپاره اړیکې ډېرې مهمې دي. ټولې اړیکې د باور پر بنسټ رامنځته کیږي. باور د چسپ په شان اړیکې ډېرې کلکې ساتي. ښایي ستاسو او نورو اشخاصو ترمنځ بېلابېلې ستونزې او اختلافونه وجود ولري، خو تر هغې چې ستاسو ترمنځ باور او درناوی واوسي، اړیکې کولی شي دوام پیدا کړي. خو که چیرته باور له منځه ولاړ شي، اړیکې ډېر ژر د کاغذ کور په شان سقوط کوي. ټولې کاري اړیکې د باور پر بنسټ رامنځته کیږي. هغه ټولې اړیکې چې په هغه کې پیسې لومړی خبره کوي، له پور سره اړیکه لري، له بانک لرونکو، د بېلابېلو توکو له تولیدونکو، کارکوونکو او د مالي نړۍ له نورو اشخاصو سره ستاسو اړیکې د باور د مهم عنصر پر بنسټ رامنځته کیږي. دقیق نارینه او ښځینه د هغه باور د کچې په اړه چې رامنځته کړي یې دي او هغه یې ساتلی دي ستونزه خوښونکي دي. دوی د باور او مالي ژمنو په اړه دقیق دي. دوی همدارنګه د بانکي اړیکې، باوري کارتونو، اکاونټونو او په هر وخت کې د خپلې شتمنۍ په اړه دقیق دي. د دوو مفلسو کیسه. څو کاله مخکې 2 نفره چې زه یې ښه پیژنم په 2 بېلابېلو دندو کې د اقتصادي رکود په خاطر له نادارۍ سره مخامخ شول، خو د دوی د مفلسیو پایله په بشپړه توګه متفاوته وه. زما لومړنی ملګري د خپل کار په ټوله موده کې د خپلو ټولو حسابونو او شتمنیو په اړه ډېر دقیق و. هېڅکله یې د باور له کار څخه تر اخره ګټه نه اخیسته. لږ تر لږه باور یې درلود. کله چې له مالي ستونزو سره مخامخ کېده، د هغه شخص لوري ته ورتله چې د نوموړي مالي ستونزې هغه شخص ته هم تر اغېزو لاندې راوستی و او د خپلې ورکړې او ګټې وټې یې څېړله. بالاخره کله چې د درون او غیر منتظره پورونو د نه ورکولو په خاطر چې خپله یې په هغه باندې هېڅ کنټرول نه درلود، خپله ټوله شتمنۍ له لاسه ورکړه او په بشپړه توګه بې پیسو شو، محکمې ته له تللو پرته یې بله چاره نه درلوده. خو له یوې اونۍ وروسته ټول د هغه لوري ته راغلل او نوموړي ته یې پیسې، مقام، باوري کار او د ژوند کولو ځای او یو نوی موټر ورکړ. د نوموړي یوه پخواني همکار چې ډېر شتمن و، نوموړي ته یو لاسلیک شوی سپین چک ورکړ او ویل څومره پیسو ته چې اړتیا لري هغه په چک باندې ولیکه او ماته یې احوال راکړه ترڅو هغه یاداشت کړم. زه به په تا بشپړ باور لرم. نوموړي له دې سره سربیره چې د پور له درانده بار خلاص شو، بې پیسه‌توب اصلاً ونه شوای کولی، هغه په ګونډو وکړي. خو دویم سوداګر شخص په بشپړه توګه متفاوته تجربه درلوده. کله چې هغه کم کم له مالي ستونزو سره مخامخ شو، له د سره تر ټولو تړاو لرونکو کسانو او هغه کسانو د یې بېلارې کړ او دوکه یې ورکړه چې په نوموړي باور کړی و. کله چې د یو څه غوښتونکي ورته زنګ وواهه، له هغه سره خبرې نه کوي او بالاخره د خپل ټلیفوني شمېره یې بدله کړه.
له هغه ځای څخه یې کوچ وکړ او خپله نوې پته یې هم چاته ونه ښودله، حتی هغه اشخاص چې په نوموړي یې باور کړی و او پیسې یې ورکړې وې. له دوی سره یې هم داسې چلن وکړ چې یو احمقانه تصور و. کله چې بالاخره مفلس شو، هیڅ چا ونه غوښتل چې د هغه لپاره کوم کار ترسره کړي. که چېرته یې غوښتې وای تر څو د خپل ځان د ژغورلو لپاره کوم کار ترسره کړي، کلونه وخت به ونیسي. اوس حتی هغه نشي کولی د خپل ځان لپاره باوري کار واخلي او اړ دی چې د هر څه د پیرلو لپاره نقدي پیسې ورکړي. په پلورنه کې د بریالیتوب کلي په خرڅلاو کې باور د ټولو اړیکو بنسټ دی. هیڅوک بل تاسو څه ونه پیري، خو په هغه صورت کې چې په تاسو بشپړ باور وکړي. ټول بریالي پلورونکي مخکې له دې چې خپل محصولات وپلوري، له پیرودونکو سره د غوره او خوش باوره اړیکو په رامنځته کولو باندې خپل زیات وخت تیروي. هغه ټولنه زه د هغه غړی یم تیر کال د پیرودونکو د څېړلو لپاره $50,000 ولګول. دا چې زموږ زیاتره سازمانونه د مشورې او کار زده کړې د خدمتونو فرصتونو پلوري چې تر یوې اندازې یو او بل ته ورته دي. غوښتل یې وپوهیږي د دې دلیل څه شی دی چې یو پیرودونکی له یو شرکت څخه څه پیري او له بل څخه یې نه پیري. یوه پوښتنه چې له پیرودونکو څخه یې پوښتلې وه دا وه چې د پیرلو لپاره د دوی په پریکړو کولو کې تر ټولو مهم عامل څه شی دی. له 80 سلنو زیات ځواب ویونکو په دې څېړنه کې ویلي دي چې د پلورونکي دقت او رښتینولي له نورو عواملو څخه غوره ده. کله چې له دوی څخه وپوښتل شول چې د پلورونکي د دقت او رښتینولۍ معنا څه شی ده، ځواب یې ورکړ یعنی پلورونکی د مشتریانو مصلحت له هر څه نه مقدم ګڼلی. دوی په دې باور و چې پلورونکی به په خپل قول پاتې شي. دوی د محصول په اړه د پلورونکي په خبرو باندې باور درلود. دوی عقیده درلوده چې پلورونکی به په خپل قول عمل وکړي او شرکت به هم د پلورونکي په ټولو ژمنو عمل وکړي. دوی د پلورونکو په خبرو او هر هغه کار بشپړ باور درلود چې پلورونکی له دوی سره د اړیکو په وخت کې ترسره کړي یا ویلي وو. هغه په زړه پورې او حیرانونکی حقیقت چې له دې څېړنې څخه لاسته راغلی و دا و چې د محصول یا خدماتو کیفیت نه و ذکر شوی. کله چې له پیرودونکو څخه د توکو د کیفیت په اړه د دوی د لیوالتیا په اړه پوښتنه وشوه، ځواب یې ورکړ چې دا احساس کوي چې زیاتره توکي او محصولات په یو ځانګړي کچه په بشپړه توګه یو او بل ته ورته دي او د شرکت په واسطه بیان شوی کیفیت به ولري. د ښه پلور کلي د پلورونکي د شخصیت په اړه د مشتریانو احساس او د پلورونکي له لارې د شرکت ځانګړنه ده. رښتیا ویل د شخصیت کلي ده. د شخصیت واقعي ماهیت او د رښتینولۍ روښانه تعبیر رښتیا ویل دي. که چیرته د خپل ځان او نورو په اړه په بشپړه توګه رښتیني واوسئ، خلک به تل تاسو ته د لوړ شخصیت لرونکی شخص په توګه وګوري. داسې ښکاري چې زموږ په ټولنه کې با شخصیته نارینه او ښځینه خپل ځان ته فرصتونه راجذب کوي. هر چیرته چې ولاړ شي دروازې یې پر مخ پرانیستل کیږي. له هغه کسانو سره معرفي کیږي چې کولی شي له دوی سره مرسته وکړي. پیسې او نور خنډونه د دوی ته لاسرسی پیدا کوي. په همدې دلیل ده چې تر ټولو مهمه ځانګړنه چې کولی شئ خپلو اولادونو ته یې ولېږدوئ. په هر هغه کار یا خبرو کې چې تاسو یې ترسره کوئ یا وایئ د رښتینولۍ حس او د رښتیا ویلو عادت دی. میندې او پلرونه او اولادونه. زه 4 اولادونه لرم. له هماغه ماشومتوب څخه داسې لوی شوي دي چې د رښتیا ویلو ارزښت په خپلو غوږونو کې ساتي. نن ورځ دوی 4 واړه د حقیقت ویلو ته سخته لیوالتیا لري. دوی په بشپړه توګه رښتیني دي. هره پوښتنه چې له دوی څخه وکړم دوی به تل ماته رښتیا ووایي. کله چې د رشد په حال کې وو دوی ته مې قول ورکړ او ورته مې وویل چې د رښتیا ویلو په اړه به هیڅکله زما له لوري له کومې ستونزې سره مخ نه شئ او زه په خپل قول ودرېدم. کله چې د نورو ماشومانو په شان ناسم کار ترسره کوي
د هغوی خبرو ته غوږ نیسم او له دې پرته چې قضاوت او نیوکه وکړم پوښتنه کوم ښه کوم څیزونه د زده کړل. دوی ډیر ژر دا زده کړل چې تل کولی شي رښتیا ووایي او له نیوکو رټلو څخه هېڅکله ونه کړېږي. دوی له هغه سره مینه درلوده. ځینې وختونه خپل ماشومتوب ښکاره کوي، خو یوازې هغه کار چې باید ویې کړي دا ده چې د حقیقت پوښتنه وکړو او دوی تل ماته رښتیا ووایي. په دقیقه توګه هماغه ډول چې واوسئ. زه په دوی زیات ویاړ کوم. کله چې میندې او پلرونه او اولادونه په بشپړه توګه په یو او بل باور ولري، د دوی ترمنځ به اړیکې په بشپړه توګه حیرانوونکې وي. ښځې او میړونه، هغه څه چې د میندو او پلرونو او اولادونو په اړه سم دي د ښځې او میړه په اړه ډیر زیات مهم دي. د مینې یو تر ټولو غوره تعریف چې تر اوسه ما اورېدلی دی د آین راند وینا ده: مینه ارزښتونو ته ځواب ویل دي. د دې دلیل دی چې له یو چا سره مینه لرئ دا دی چې هغه داسې ارزښتونه لري چې تاسو هغه ته درناوی کوئ او یا هغه په خپل ذهن کې ساتئ. په لنډیز سره تاسو له یو چا سره د هغه د شخصیت په خاطر مینه لرئ. د وخت په تېرېدو سره به هر څه بدلون وکړي او له منځه به ولاړ شي، خو شخصیت به پاتې شي. د ښځې او میړه ترمنځ صداقت او رښتینولي په ټولو حالاتو کې د طرفینو ترمنځ وفادارۍ او رښتیا ویلو ته اړتیا لري. که چېرته یو میړه یا میرمنه میړه او یا میرمنه له فکري پلوه سره توپیر ولري، په بشپړه توګه یو او بل باندې باور پیدا کوي او تر ټولو غوره ملګري کیږي. د خبرو کولو یا د خپلو احساساتو د رښتیني بیان لپاره له میرمنې یا میړه څخه بل هیڅوک غوره نشته. شخصیت، دقت او رښتیا د یوې مینهناکې اړیکې یو بنسټیزه ځانګړنه ده او له بل هر څه مهم ګڼل کیږي. عمومي اصل: یو ډول حیرانوونکې ازموینه وجود لري چې تاسو کولی شئ په مرتب ډول د دې د ټاکلو لپاره له هغه څخه ګټه واخلئ چې آیا دا کړنه ښه ده یا بده، سمه ده یا ناسمه. دا ډیره ساده ده او تاسو کولی شئ د ژوند په اوږدو کې له هغه څخه ګټه واخلئ. هغه ته د الماني فیلسوف امانویل کانټ د کلي اصل پر بنسټ ځای ورکول کیږي چې له 200 کاله څخه زیات مخکې د یو اصل په توګه منل شوی و. نوموړي دا ډول ویلي دي: باید داسې ژوند وکړئ چې ټاکل شوي د ستاسو ټولې کړنې د یوه کلي قانون په توګه رامنځته شي، یا په بل ډول مخکې له دې چې پریکړه وکړئ یا د کوم کار د ترسره کولو لپاره لاس په کار شئ، داسې فرض کړئ چې یو بل شخص به هم په دقیقه توګه ستاسو د همغه کار ترسره کړي. داسې تصور وکړئ چې ستاسو او د بل هر شخص په اړه بس تاسو پریکړه د یو قانون په توګه رامنځته شي. دا د دې لپاره یو رښتینې ازموینه ده ترڅو وپوهیږئ چې آیا ستاسو پریکړه سمه ده. دا د یو ارزښت یا رفتار رښتینې ازموینه ده. که چېرته هر شخص په دقیقه توګه ستاسو په شان ژوند یا رفتار کولای، زموږ ټولنه به څه ډول ټولنه شوې وه. که چېرته له دې ازموینې څخه په منظم ډول په ټولنیز او عمومي سیاست پورې په اړوند مناظرو کې ګټه اخیستل کېدای، زموږ د ټولنې زیاتره ستونزې حل کېدلې. که چېرته د دې اټکل وجود درلود چې هر شخص په هغه کړنو بوخت واوسي، دولتونو د سیاست، ښوونې، آرامۍ او کار په برخه کې د ځانګړو کړنو د تصویب لپاره کمزوری عمل کاوه. د خپل ځان لپاره لوړ معیارونه ولرئ. دلته څو پوښتنې مطرح کوو چې کولی شئ په منظم ډول یې له خپله ځانه څخه وپوښتئ. لومړی له خپله ځانه څخه وپوښتئ: زما نړۍ په څه ډول یوه نړۍ وه؟ که چېرته د هغه ټول انسانان زما په شان وای، یوازې تصور وکړئ. که چېرته د نړۍ ټول انسانان ستاسو په شان وای، آیا دا نړۍ د ژوند کولو لپاره غوره وه؟ که چېرته د نړۍ ټول انسانان په دقیقه توګه ستاسو په شان وای، آیا دا نړۍ په یوه غوره، بریالۍ، روغه او خوښه نړۍ وه او که نه؟ وروسته وپوښتئ: زموږ هېواد به څه ډول یو هېواد و؟ که چېرته د هغه ټولو اشخاص زما په شان وای،
دا هیواد به څه ډول یو هیواد کېده که چیرته د هغه ټول اشخاص تاسو په شان رفتار کولای، که چیرته ټولو خلکو داسې کارونه ترسره کولای چې تاسو یې په ورځنیو کارونو او ژوند کې ترسره کوئ. آیا دا یو غوره هیواد نه کېده؟ آیا داسې کوم کار شته دی چې تاسو باید هغه په متفاوت ډول ترسره کړئ؟ دریمه پوښتنه چې کولی شئ له خپله ځانه څخه یې وکړئ دا ده: زموږ شرکت په څه ډول یو شرکت و؟ که چیرته د هغه ټول کارکوونکي زما په شان وای، په خپل شرکت کې خپلې شاوخوا ته وګورئ او خپل ځان څخه وپوښتئ چې آیا ستاسو شرکت به یو له بریالیو شرکتونو څخه نه و؟ چیرته د هغه ټولو کارکوونکو د ورځې په اوږدو کې ستاسو په شان کارونه ترسره کولای؟ وروستۍ پوښتنه چې کولی شي له خپله ځانه څخه یې وکړئ دا ده: زما کورنۍ څه ډول یوه کورنۍ ده؟ که چیرته د هغه ټول غړي زما په شان وای، که چیرته مو د کورنۍ ټول غړي ستاسو په شان وای، آیا ستاسو کورنۍ به د رشد لپاره یوه حیرانوونکې کورنۍ نه وه؟ آیا تاسو به داسې یوه کورنۍ نه درلوده چې نور خلک هغه ته متوجه واوسي او د هغه ستاینه وکړي او وغواړئ چې د هغې په شان واوسئ؟ رښتیا دا دی چې هیڅوک نشي کولی دې ټولو پوښتنو ته د هو ځواب ورکړي. موږ هر یو د پرمختګ په حال کې یو، د پرمختګ په حال کې موږ هر یو په مخ کې اوږده پرته لاره لرو. موږ هر یو د اصلاح کېدو لپاره زیات فرصت لرو. د جرأت او زړورتیا ځانګړنه جیمز میکفرسون د 300 مطالعاتو په لړ کې د رهبرۍ په اړه یې د کلونو په اوږدو کې ترسره کړې وې یوې مشترکې ځانګړنې ته لاسرسی وموند. هغه د جرأت او زړورتیا صفت و. یو وخت وینسټون چرچل ویلي و چې په رښتیا هم چې جرأت او زړورتیا د لویو فضیلتونو په توګه په نظر کې نیول کېږي، نور فضیلتونه له هغه سره تړلي دي. اورېدلي مو دي چې وایي د دوزخ لاره په ښو نیتونو باندې فرش کېږي. دا دنیا له داسې اشخاصو ډکه ده چې لویې هیلې او موخې لري، خو دا دنیا له داسې اشخاصو ډکه ده چې لویې هیلې او موخې لري، خو دې موخو ته د رسېدلو لپاره یو کم شمېر د جرأت او ډیسپلین او ارادې ځواک لري. د جرأت او زړورتیا په صفت باندې د خپل ځان د حالت کولو تر ټولو مهمه برخه دا ده چې هر ځل په زړورتیا سره رفتار کوئ. دا احساس کوئ چې پیاوړي او غوره شوي یاست، ستاسو د نفس عزت زیاتیږي او له خپل ځان سره زیاته مینه لرئ. داسې احساس کوئ چې ذات، صلاحیت او په نفس باور لرئ. له داخله څخه د خوښۍ احساس کوئ. سرچپه هر ځل چې خپل جرأت او زړورتیا له خطر سره مخامخ کوئ، ستاسو د نفس عزت کمیږي. د ډېرې کمې کمزورتیا او وړتیا احساس کوئ. نور د پخوا په شان د خپل ځان سره مینه نه لرئ او خپل ځان ته درناوی نه ورکوئ. هغه کار ترسره کړئ چې له هغه څخه ویره لرئ. د دې لپاره چې شخصا ځواکمن شئ، تر ټولو مهمه څیز چې هغه ته اړتیا لرئ دا دی چې د خپل ژوند په هر پړاو کې تل په هغه لوړو ارزښتونو سره ژوند وکړئ چې تاسو یې پیژنئ. دغه فضیلتونه او ارزښتونه نه یوازې ستاسو تقویه کوونکي دي بلکې رضایت بخښونکي هم دي. هر ځل چې خپل ځان د هغه کار ترسره کولو ته اړ کوئ چې پوهیږئ باید ترسره یې کړئ، حتی که چیرته د هغه د ترسره کولو لیوالتیا ونه لرئ. له ځنډ پرته له داخله څخه د رضایت احساس کوئ. له ماتې څخه ویره د ځوانۍ په دوران کې بریالیتوب ته د رسېدلو لپاره تر ټولو لوی خنډ دی. له ماتې څخه د ویرې موانع په یوې کړنې د لاس پورې کولو جرأت دی. جرأت هغه مهمه ځانګړنه ده چې د بدني روغتیا په شان د هغه ساتل او رامنځته کول یو لړ تمرین ته اړتیا لري. د جرأت او زړورتیا د رامنځته کولو تر ټولو غوره لاره له خپلو ویرو سره مخامخ کېدل دي. رالف والدو امرسن په خپلو لیکو کې راوړي دي: هغه کار ترسره کړئ چې له هغه څخه ویریږئ. په دې صورت کې مرګ حتمي ویره ده. کله چې هغه کار ترسره کوئ چې له هغه څخه ویریږئ، کولی شئ په خپلو احساساتو او هم په خپل ژوند باندې کنټرول ولرئ.
په دې صورت کې په خپل لیدلوري ته له بې پلوۍ او یا منفي توب څخه د مثبت والي او خوشبینۍ پر لور بدلون ورکړئ. هغه کار ترسره کړئ چې له هغه څخه ویریږئ. په دې صورت کې مرګ حتمي ویره ده.